د لغمان مستوفیت اوید د تیر په پرتله دو برابر لوړ شوی د دغه ولایت د مستوفیت چارواکي وایي د مالیو د راټولولو برخه کې شفافیت رامنځته کړي او د اوایدو د تیښتې مخه نیولې چې ورسره یې اوید د تیرو کلونو په پرتله دو برابر لوړ شوی دی څه کال زمونږ خپل د لغمان د مستوفیت اوید الحمدلله چې کوم ټارګټ مونږ ته راکړل شوی دی من هغه ټارګټ په دې شپږو میاشتو کې الحمدلله برابر کړی دی تیر په پرتله چې مونږ وګورو نو دا په یو په دو چنده مونږ روان یو عمده لامل هغه شفافیت دی او اختلاس له منځه وړل دی بل خوا د محترلام ښار هټیوال وایي کاروبار خراب شوی او د تیرو کلونو په پرتله پرې مالیه هم لوړه شوې ده دوی له حکومته غواړي چې خراب بازار ته په کتو دي ورته مالیه راښکته کړي دکانداري ته وګورو مالیه په مونږ لږ زیاته ده ځکه چې هغه رقم بازارونه نشته ده څنګه چې باید مونږ مالیه ورکړو خلک د لغمان خلک غریب خلک دي او دا مالیات رښتیا په مونږ باندې تقریبا 8000 روپۍ جیک مخکې مو ورکولې 5000 او 5500 ته تر شپږ زره پورې او سږ کال یې مونږ نه واخېتلې دي 1500 مالیات هم چې دي لږ څه دغه وختو کې لږ ډېر دي او حکومت نه غواړو چې دا مالیات لږ کم کړي لغمان مستوفي بیا وایي مالیه یې نه ده لوړه کړې بلکې تېر کې په دغه برخه کې د فساد د شتون له امله ګڼ خلک له مالیو د ورکړې پاتې کېدل چې اوس ترې مالیه اخیستل کېږي داسې فکر کوي چې ګواکې مالیه پرې لوړه شوې ده دی وایي چې له هټیوالو په تېر نظام کې 1.5% مالیه اخیستل کېده چې اوس 2.5% ته راښکته کړې ده مستوفي وایي د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې هڅه کېږي چې نورې عایداتي سرچینې فعاله او په راتلونکي کې د ولس لپاره د مالی برخه معاف کړي علالعموم امارت اسلامي په چوکاټ کې د مالیه اغستل مخکې 1.5% اغستل کېده او 0.5% امارت اخلي چون دغه خلک مخکې قانون سره دومره بلد نول هغه وخت کې دوی جوړجاړی به کوله کوشش کوو تر څو زموږ نور عواید شروع شي معدنونه شروع شي کېدی شي چې امارت اسلامي ابتکارانه او خپل ملت باندې بیخي مالیات معاف کړي نه یوازې په لغمان بلکې په ختیځو نورو ولایتونو کې هم خلک په دې وروستیو کې د لوړې مالیې خبره کوي خو حکومتي مسؤلین نه مني او زیاتوي چې د مالیې کچه د پخوا په پرتله دوی ډېره راکمه کړې ده سباون ساحل وحدت نیوز لغمان